د شپېتو بړیڅو ورځ په ورځ کمی دی، تور دی سور دی یا شنیلی دی، دې وطن کې کوم غمی دی، د کافرو مسلمانو پرې دربی دی. په تخت ناست دی یو سړی دی، هره ورځ ورته راځي سل سل سرونه، څه یې ښځې څه سپینګیري څه یې ځوان څه ماشومان دي، ورته ژاړي ورته خاندي، شل ښاماره پرې راتاو دي. پاچا ژاړي وایي اور دی، د کوم غټ کافر له کوره را الوتی کوم توپان دی، په سرونو د ښامارو ارګمی دی، د شپېتو بړیڅو ورځ په ورځ کمی دی. د وطن خلک چیچلي لیونۍ تورې بګوې، نیم یوه ښامار ته تللي نیم د بل پر ملا سپاره دي، د ملتان دیو وربللي اصفهان ته تښتېدلي، د عربو کوډګر راغلل تور جوګیان له هندوستانه، تاویزونه طلسمونه د وطن خلک بنګساره، خپل بچي په تورو وژني، خپلې ښځې او سپینګیري، خپل زلمي داړي په داړو، فتح خان زخمی په تورو، هر یو یار اکرمی دی، د شپېتو بړیڅو ورځ په ورځ کمی دی. رابعه هم لیونی شوې، د پتې بچی یې وویستله ګېډې، هلئ ګورئ لیونۍ ته خپل ماشوم داړي په غاښو، د دیوبند پیریان پرې ناست دي، راجا سپور په دنګ بهاند دی، د سره اور ګرز یې په لاس کې، د پنجاب په ننګ راغلی کوه نور کابل نه غواړي، باچا ریږدي باچا ژاړي، لوی ښامار نه د سرونو امان غواړي، لوی ښامار یو لوی کوډګر دی، له پاچا نه غمی غواړي، پاچا خپله برخه غواړي، وزیر خپله برخه ژاړي، کوروش بیا توره ایستلې له ساکانو کسات اخلي، سر یې ډنډ وینو کې خاندي، کندهار باچا نه غواړي، پاچا ژاړي پاچا ریږدي، د وطن د خلکو لاس کې راشنې شوې لس چړي دي، ماشومان حلالوي چې دا کافر دي، ښاماران له خوشحالۍ نه ورته ناڅي، د شیشکو اتڼونه د دیوانو د ډولونو څه غربی دی، د شپېتو بړیڅو ورځ په ورځ کمی دی. د یوه کاله زلمي دي سره ورونه یا تربرونه، د ښامار د کوډو زور دی، یو له بل ریبي سرونه، وای دا وژنم کافر دی، بل وای دا هم لوی جاهل دی، ورک غمی چیرته پټ شوی، د ښامار هغه په کار دی. چا ویل د شالیلا غاړه کې پروت دی، شالیلا د پاچا لور ده، نه د ټولو زلمو خور ده، چیرته لرې بندیوانه، د ښامار داړې ترې تاو دي، شالیلا غاړه ایستلې، که دوی دي کلای بست دروازې دوی دي، په یوه فتح خان وځي، په دا بله د مور سوې نارې دي، د وطن خلک بنګساره یو له بل پرې کوي غاړه، تور دی سور دی که شنیلی دی، زما په غاړه پروت د غم د اور غمی دی، د شپېتو بړیڅو ورځ په ورځ کمی.